سلام وخت مو په خیر. زه حشمت ستانکزی او تاسو شمشاد او خلک ګوری. درنو لیدونکو، فساد هغه ناوړه پدیده ده چې په افغانستان کې د تېرې یو نیمې لسیزې په تېرېدو سره چې داسې خبرونه خپاره شول، داسې وعدې ژمنې وشولې چې فساد پر وړاندې به مبارزه ترسره کېږي، خو تر اوسه پورې هم افغانان وایي چې په افغانستان کې دولتي ادارو کې فساد په پراخه کچه شتون لري. پخوانی حکومت هم په دې ونتوانید چې فساد پر وړاندې په ښه توګه مبارزه ترسره کړي، او اوس هم چې دوه نیم کاله د ملي یووالي له حکومت څخه تېرېږي، او د دغه حکومت مشرانو هم په پیل کې ژمنه کړې وه چې په فساد پر وړاندې به کلکه مبارزه کوي، خو د دې سربېره بیا هم ولس راضي نه دی، او ولس وایي چې د څو محدوده او ټیټ رتبه کسانو په نیولو یا محکمې ته په سپارلو باندې فساد سره مبارزه نه کېږي، بلکې دلته ډېرې سترې ستونزې شته چې باید فساد پر وړاندې مبارزه وشي، او هغه کسان چې ولو که په هره چوکۍ هر مقام کې باید د قانون منګولو ته وسپارل شي. په دې وروستیو کې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر هم په د فساد باندې تورن دی، او وظیفه یې تعلیق تللی. تر څنګ یې د کورنیو چارو وزارت پخوانی درې تنه معینان، ښاغلی مشتبه پتنګ، جمال ناصر صدیقي، او تر څنګ یې جمیل جنبش، هغه درې معینان دي چې دوی پر فساد تورن دي، او ویل کېږي چې څارنوالۍ ته پېژندل شوي او ممنوع الخروج دي. دا چې څومره خلک راضي دي، څومره حکومت توانېدلی چې د فساد پر وړاندې په واقعي توګه مبارزه وکړي، په دې موضوع په دې خبرونه کې خبرې کوو. تاسو هم کېدای شئ چې شېبې وروسته په 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زنګ راووهئ، او خپل نظریات، خپلې پوښتنې هم مطرح کړئ. موږ سره ډېر قدرمن او درون میلمه خان زمان امرخیل، د فساد پر وړاندې د مبارزې د شبکې مشر سره دی، چې ښه راغلاست ورته وایو. امرخیل صاحب، ډېره مننه چې زموږ بلنه ومنله. کور ودان. بلې، په افغانستان کې هغه مخکې مقدمې کې ویلې چې یوه نیمه لسیزه تېره شوله، پخوانی حکومت اوس هم دوه نیم کاله، دغه حکومت تر اوسه پورې هم افغان حکومت نه دی توانېدلی چې په فساد پر وړاندې مبارزه په هغه توګه چې لازمه ده ترسره کړي. ستونزه چیرې ده؟ د ستر څښتن په سترنامه لومړی قدرمن ستانکزی صاحب سلامونه تاسې ته، زموږ ستاسې تخنیکي همکارانو ته، او همدغسې د تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته. وروسته له سلامه، واقعا چې دغه ډېرې یو لویه ستونزه ده په افغانستان کې، او زه فکر کوم چې د امنیت سره په موازي شکل باندې زموږ ستاسې اداري فساد په افغانستان کې زموږ ستاسې ټول نظام یې د ګواښ سره مخ کړی دی. اداري فساد زه فکر کوم چې یو خو نړیوال په دې کې ډېر ګرم بولم، او په دویم قدم کې زموږ ستاسې خپل حکومتونه دوی هم ګرم دي. نړیوال په دې ګرم چې هغوی په افغانستان کې داسې کړی قدرت ته ورسولي چې هغوی نه په خوای په شایسته سالاری باندې باور درلوده، نه یې اوس لري، او نه یې په راتلونکي په شایسته سالاری باندې باور شته دی. نو په دویم قدم کې بیا موږ په خپله هم د وطن سره د مینې خبره، حکومت کې چې څومره چارواکي وو، او هغه چا چې تغییر راوستی شو هغوی خو نه غوښتل، او ځینې نور هغه چا چې فرض مثال په نسبي شکل باندې کولی شو چې نظام متاثره کړي او یو مثبت تغییر ټولنې ته راولي، هغوی هم زیاتې هڅې نه دي کړي. نو لاملونه خو موږ تاسې ډېر وکتل. یو خو په افغانستان کې کاملا د معافیت سیستم، دلته زورواکان همیشه لپاره حاکم، تر اوسه پورې هم حاکم دي. زموږ ستاسې ضعیفه حکومتداري وه، اکثره حکومتولي د خارجیانو په لاس کې وله، د پیسو مصارف تقریبا 80% پورې په خپله خارجیانو مصرفولې، او همدغسې موږ تاسې د مدني ټولنو بنسټونه ډېر ضعیفه درلوده. الله چې په ولسواکه ټولنه کې دلته باید موږ تاسې قوي مدني بنسټونه ولرو، تر څو که سیاسي مخالفین یا سیاسي بنسټ مخالفین بنسټ دلته موجود نه وي، حداقل نه مدني ټولنې د یو مدني خوځښت په توګه باندې دوی په حکومتو باندې فشار راول تر څو بریوشي کولی. نو همدغسې قوانینو کې هم زموږ ستاسې ستونزې ولې قوانینو، فرض مثال د پیسو د وینځلو دغه چې قانون هغه نه و، او تقریبا دوه کاله د مخه چې کله فشار په نړیوال ټولنه په موږ تاسې راوسته، بیا هم زر یو شی جوړ که هغه نورو هیوادونه نقل کړي چې هغه هم یو قانون نه دی. مشخصاً امرخیل صاحب، ولې ناکام پاتې شو؟
په دغه برخې مبارزه په هغه توګه چې لازم و ترسره نه سوه. اوس یو موضوع زما خپل یادي که تېروتنه نه کړم، ارغندیوال صاحب د اقتصاد وزیر و دی په مرکه کې ویلي چې هغه شپېته یا نهه شپېته میلیارد ډالر کوم کومکونه چې رامغه مدت پورې راغلي وو، دوی ویلي چې ډېره فیصدي کم موږ سره معلومات شته چې کوم لار لګول شوي، نو ټول بهرنیان خپله لګولی دي. یعنې کله نا کله حکومتي چارواکي یا ځینې نور په دې نظر دی چې ډېری ستر فساد خپله بهرنیانو کړی، ځکه چې اوس تر اوس پورې هم ډېری هغه زموږ تاسو د امنیتي سکتورونو لپاره بودیجه یا نورو ادارو لپاره پیسې کومکونه مرستې دوی لخوا ورکول کېږي، وایي چې خپله بهرنیان د دې لامل دي. خو دا یو توجیه کېدلی چې دلیل کېدلی چې موږ وایي چې نه ټول مسؤلیت د بهرنیانو پر غاړه د فساد دوی کوي. هېڅکله هم موږ تاسې په دې خبره ځان ته برات نه شو ورکولی. دا سمه ده چې بهرنیانو په مالي فساد کې په ډېر لوړه پیمانه باندې هغوی پکې ښکېل ول، او تقریبا دغه دودی که دغه د رشوت ورکول او رشوت اخیستل او د پیسو په غیر مشروع شکل مصرفول، یعنی دې کې شک نشته لري چې هغوی په دې کې وو، او په خپله خارجیانو او امریکایانو هم په سیګار په خوله راپورونو کې ویل چې تقریبا ډېری خپل امریکایان یا بهرنیان په همدې فسادونو کې شامل وو. خو یو شی دی چې موږ تاسې باید ورته متوجه اوسو چې هېڅکله هم ځان ته د دې برات نه شو ورکولی. یو ډاکټر دی، د طب فاکولتي نه فارغ دی، 2 کاله فاکولته لوستی، 12 کاله مکتب لوستی دی. هغوی په خپله په شفاخانو کې په داسې کچه باندې فساد کوي چې هغه هېڅ د ټولنې د تحمل وړ نه دی. یو ناروغ شفاخانې ته ورځي، هغوی سر ګوري. موږ تاسې په دوو برخو باندې که فساد ویشو، چې یو په لوړه کچه باندې چې هغه سیاسي فساد دی چې هغه لوړ پولي چارواکي کوي، بل په ټیټه کچه باندې دی چې هغه د خدماتو عرضه ده. د خدماتو په عرضه کې ډاکټر صحیح کار نه دی کړی، انجینر صحیح کار نه دی کړی، زموږ استاسې معلم صحیح کار نه دی کړی، زموږ استاسې نورو تخنیکي خلکو یا قاضي زموږ استاسې صحیح کار نه دی کړی، سرمال زموږ استاسې صحیح کار نه دی کړی. ګوره دا ټول هغه څه دي چې نظام یې ټول د ګواښ سره مخ کړی. سمه ده، یو اړخ به ونیسو خارجانو په هیواد کې زموږ استاسې دود داسې نظام په موږ تاسې مسرت کړي چې هغه طبیعي ده چې زمینه د فساد لپاره مساعده کړل. زموږ په ټولو کارونو کې دی، په انتخاباتو کې فرض مثال خارجیانو ګوتې والی، خو نور خو اخلاق زموږ خپل دي. دا خو نشو ویلی موږ تاسې خو الحمدلله مسلمانان یو، مسلمانانو بیا افغانان یو. موږ تاسې ته ځینې خاص معیارونه په ګوته کړي چې د هغه معیارونو مطابق موږ تاسې چلند وکړو او پر مخ ولاړ شو. نو دا هغه څه دي چې زه فکر کوم چې هېڅکله یو افغان دې ته ځان ته برات نه شي ورکړی، او زه به ورته هېڅکله ونه که هغه د ټیټې کچې مامور دی که هغه د لوړې کچې مامور دی. که د ټیټې کچې یو مدیر دی او هغه په یو ځای کې نه دی تذکیرو په ویش کې، او دا یو چاته مشکل پیدا کوي، آیا دا فساد دی که نه دی؟ بالکل. نجیب الله د ټلیفون پر کرښه دی. بله، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ساعت مو ښه خیرتي ده، مهرباني ورور. تاسو مېلمنو او ګران افغانانو ته چې تاسو د شمشاد تلویزیون له لارې وایم، نو ډېره ښه خپرونه ده. زما پوښتنه خو دا ده چې مسکین بېچاره ولس غریب دا خو فساد کې بالکل بېرېږي چې هغه فساد نه کوي، حتی فساد ته یو لاره نه وایي. فساد غټ چارواکي کوي. ښه مثالونه دي، خو اول مثال د پکتیا والي چې مخکې جمعه خان همدرد و، تر ننه پورې په پکتیا کې د ده څومره وخت تېر کړی، یوه خښته نه ده شي دا د پکتیا ټولې پیسې هغوی یوړلې. شاروالي حتی په پکتیا کې نشته، تر اوسه ما د پکتیا شاروالي نه دي لیدلې. شاید ګردیز مرکز ګردیز دغه سړکونه پاک شي، نو غټ چارواکي په فساد ککړ دي. دغه سره به حساب څوک کوي؟ نه شي. غټ چارواکي خپله په فساد ککړ دي، نو عجبه دا ده چې حساب څوک ورسره کوي. زما دا پوښتنه ده، نو هیله کوم چې زما پوښتنې ته ځواب وایي. مننه، مننه نجیب جان. یو چې نجیب جان موضوع پوښتنه سره زما هم ربط لري، امرخیل صاحب، یعنی موږ به د ټولنیزو رسنیو کې لیدلي کله یو ترافیک چیرې ګیر کړی، بیا تصویرونه وسي، هم وګوره چې په یو رسنیو کې اعلان شي چې فلاني ځای یو ترافیک دومره پیسې واخیستلې، 2-3 زره روپۍ هغه فساد په تور ونیول، فلاني د مدیر مکتب دومره واخیستلې، یعنی ډېر، یا فلاني یو مامور دومره واخیستلې. که نه یعنی صحیح ده، دا هم فساد دی، خو په دې باندې بازی ورکول په خلکو ته، او در حال کې چې داسې فسادونه په دې وخت ترسره کېږي چې په دوبۍ او ترکیې پورې هلته کورونه اخیستل کېږي، او هلته معاملې کېږي، بانکونو کې او اکاونټونو ته پیسې ځي، نو آیا دغه بسنه کوي چې یو مامور یو عادي مامور ونیسئ یا ووایئ چې فساد په وړاندې موږ مبارزه کوو؟ جناب ستانکزی صاحب، زه هېڅکله دا نه ردومه چې ولې د ټیټې کچې مامورین دې محاکمه شي. پرېږده چې محاکمه شي، د دوی د لاسه هم ولس په تنګ دی. فساد فساد دی که هر څوک یې کوي، هغه د ټیټې کچې مامورین کې که د لوړې کچې. دلته زموږ نجیب جان ورور، د اصلا خلک چې دي معمولا دا د
مالی فساد پاره باندې ډیر زیات دغه کې چې پیسې چورکړي او نور هیوادونو ته وړل دي. عرضه د خدماتو یو بل موضوع ده کنه، چې یعنی دي کې شک نشته چې د لوړې کچې مامورین واقعا چې هغوی په فساد باندې ککړ دي او بیرته د دې ډیر یو ښه سوالو ده چې وی ویلي چې ښه چې د لوړې کچې مامورین په فساد ښکیل وي نو د ټیټې کچې د مامورینو سره یا دوی په خپله دوی سره به څوک محاسبه کوي یا دوی به د ټیټې کچې مامورینو سره صحیح حساب وکړي چې دوی په خپله په فساد باندې ککړ دي. یو شی زه ویمه چې هم په نصوصو د اسلام کې او هم په صدر د اسلام کې همدغسې موږ ستاسې په پښتونولۍ او افغانیت کې زموږ ستاسې ځینې اصول شته دي، یعنی ولس ډېر لوی تغییر راوستی شي، یعنی دې کې هېڅ شک نشته دی که پوه شو په دې باندې چې په لوړه کچه باندې یا د پاس نه اصلاحات یا سمونې منځته نه راځي نو راځي له لاندې خوا نه. اوس دا مثال ما تقریبا څو ځله ورکړی دی، ځینې کانکورونو ته موږ ورځو چې هلته محصلین دي امتحان په اصطلاح نه وي چې د کانکور ازموینه ورکوي هلته ورځي. ګوره همدغه د ټیټې کچې خلک دي، موږ تاسې په خپله یو، ګوره چې خپل ځان نه شروع نه کړو همشی بل ته ویو دا به زما په نظر باندې بالکل ښه خبره نه وي. اوس پردی حق خوړل دي کنه، زما اولاد امتحان ورکوي زه کانکور ته ورځم اول ته واسطې دې ته لټوم تر څو یو چا ته پیسې ورکړم که دا لایقه دی که لایقه نه دی، خو یو چا ته پیسې ورکړم تر څو پورې دا کانکور امتحان نه بریالی وځي او ښه فاکلټي ته لاړ شي. یعنی تباور که زما د ځینې خلکو داسې اولادونه کچې د ټیټې کچې خلک دي د ولس بچیان دي ایس د حکومت چارواکي مې دي همدوی حکومتي چارواکو ته پیسې ورکړي دغه زوی چې دولس کلو پورې همیشه شل نمره راغلی دلته پر راغلی بیا نمرې په ټاپ کې اخیستي دي والله چې استعداد د دین لري. نو زه وایم چې دا سمه ده چې لوړپوړي مامورین دوی په فساد کې ښکیل دي، خو راځي موږ تاسې خپل د لاندې نه شروع کړو، ولې یو ولسوال ته پیسې ورکړو موږ تاسې په خپله یعنی ابطال د حق وکړو د یو بل چا حق دغه یا حقاق د باطل وکړو موږ. نو همدغسې د امنیي قومندانان دي د نور شي یو جرم موږ وکړو بېرته هغې ته پیسې ورکوو چې موږ تاسې د جرم نه ښه. اوس داسې نه ده چې یوازې دا دولتي مامور دلته ګرم دی، موږ خپله هم ګرم یو، یا چیرته یو قطار دی ډاکټر ته ولاړ یو ځان سره فکر وګوره. دا زموږ ستاسې په نصوصو د اسلام کې په صدر د اسلام کې هم دا هغه مسایل دي چې منی دي ډاکټر ته ولاړ یو لس شل نفره ولاړ دي دلته اوس وګورو چې خپل نمبر حال دا چې ګورو چې نور مریضان هم دلته ناست دي دلته لس روپۍ شل روپۍ سل روپۍ ورکو تر څو پورې دا خپل نوبت مخکې کړو. آیا دا فساد دی که نه دی؟ موږ فساد کوو که نه کوو؟ زما تر وسې پورې یعنې دا زما وسره دومره فساد کوم تر ریاست جمهوري پورې چې هلته لوړپوړي مامورین دي یا معاون دی یا فرض مثال خپله ولسمشر دی یا د ټیټې کچې رئیس اجرایه دی یا نور مامورین دي هغوی په هغه کچه باندې وسه کېږي هغه فساد کوي. نو زه فکر کوم چې که موږ خپله وغواړو چې تغییر راولو نو زه انشاءالله په دې باندې ډاډه یم چې بیا یو وخت به داسې. اوس په نړیواله کچه جناب سنجیده صاحب خبره دقت نه کوم، تاسې به کېدای شي سوال لرئ په نړیواله کچه داسې یو په اصطلاح نو یو اصطلاح موجوده ده وایي چې د مفسدو ټولنو حکومتونه مفسد وي، صحیح ده؟ د مفسدو ولسونو حکومتونه مفسد وي. خدای دې نه کوي چې موږ تاسې هم په هغه هغه کې راشو د هغې مزداق وګرځو مثال وګرځو چې خدای نه قصه ولسونه مفسد دي ځکه زموږ حکومت مفسد دی. دلته اوس ولسونو ته په کار دی ویښ باید پاتې شي او خپل د ځانه دا دغه شروع کړي انشاءالله موږ په دې پوهېږو چې فساد سره مبارزه کوو. بیا هم اړیکه لرو. بله السلام علیکم. علیکم السلام. خلک
من خیر سر. اما خیلی سه مقدمه که ما ادامه نوکری شد. کورنی شهر وزارت پخوانی دریت نه مراسیالان دفعات پتور ممنوع خروج لان سولا پلیس آنالیت ماری فصل ترسانگی تیرا بناي مگا وریدل شد مخابرات و معلوماتی تکنولوژی وزیر ده هم چهارت سه چپ تورنیز رسانی کرده و خطر وایش داغ موبایلوس خدا پینز پینز افغانی یا کامودی دا کریت چه قدرکی چه دیر خالق برگونی هم پرولی وای د پدې کې د اختلاس په تور البته وظیفه یې تعلیق حالت تللې ده. دغه اقدام تاسو چې په دغه برخه کې مو معلومات لرئ، تاسو دغه شبکه لرئ، څومره کیدای شي چې د دغه حکومت دغه عزم و اراده وښیي چې د فساد پر وړاندې مبارزه کوي او فقط یو نمایشي عمل به وي ستاسو په نظر؟ او داسې ده اوس ځینې وایي چې اوس نسبي ډول دغه درې مونی صاحبان چې دي کسان دي چې په عامه سره ډېر زورور خلق ندی، خو دست کسان شده چه اغا والیان دی، موینان دی، وزیران دی، یاول پخوا و غوی حزبی ملاتر لدی زن سرا و وستوال کسان لدی او پول ملت بیگی چه غوی پا فساد که خیل دی خو دولت پروبراند چه بخوله دی؟ دقیقا، جناب سنیزی سر سازی خبری سر و زمانگو ساسی دی ابلو رور خبری سر بلکل موافقم، یعنی واقعا کل چه پای و طول نکی طولنیز عدالت موجود نویسی آقا میشال پر داس گردوڑی پا حالت کی و پا دیوان طول ولس پیگی واقعا دا کار هم زی فکر کوم چه دولت یو خلاص تر ورنه دا چه دی موین پسطا و دی وزیر پا کچه بان یو سوک که دین روس من پا دی هلیو چه کچه ارتا پی دا جرم ثابت چی نو سارنوالت معرفی که و کل سارنوالت معرفی که نو دولت زن جمنی یو تری و کچه پوری با عملی شی او پا دی خبر از تروس تا سر دقیقا موافقیم خو چې یعنی زورواکان تر اوسه پورې هم زموږ ساز په ټول نظام باندې مسلط دي او په ډیر لوړه کچه باندې هغه چا چې تر پرونه پورې د یو موټر د کرایې پیسې نه درلودې نن د میلیاردونو ډالرونو خاوندان دي او بهر کې سرمایې کړي ځای په ځای کړي دي. بیا هم زه دې خبرې ته راځم چې یوازې د ولس نه یا د ولسمشر نه یا د اوسنۍ کابینې نه موږ دومره توقع نشو کولی چې هغوی دی پدرش طولش یانو بانه حاکم و کامی و اکمنشی چه دویدی وشی که ولی هر خلاقی شده روزا پوره من گفتم ازی گورو کلا چه ولس مشرد فساد پرند مبارزی خبره کی زنی خلاق چه اوی پخواب فساد که خیلی و غیر دیری پسی و سرمایه سر طولی کلی دی که من گفتم ازی متوجه شو اگه یا ناسابه یا گواخی داری مسئله تا یا سری قوی رنگ ورکی یا ورد ازبی رنگ ورد ورکی یا هم متعات اتا داغ مسئله دیر اگه شوید چه قومی رنگ ورته ورکی چه ولاد دلته داغه ده حال دا چه اوس ولسون هم دا گوری چه داغ شخص چه ده که زما دا قوم هم ده داغ فاسد ده خو بیردم داغ ولسون دی مشکل داره از فکر کوم چه یو شده چه دا سمه ده چه حکومت روس پوری هم پا دی بانه قاطع داغه نلری یعنی واکمنتیان نلری چه اگوی داغه سی خلکو داغه اوکی مخنیوی اوکی یا اگه مخنی خلقی چه پا مخنی حکومت که ولی اگوی دا محکمی میست را کش کرده شی خود از فکر کوم چه پا مجموع که باید دا طولن اخلاق یا تغییر راشی جناب استانیزی هستی منگو تاسی گورو گوری یا فاسد شخص دیز منگ پا سیمه که گوری دیر فاسد کرده و تروس پوری هم اگه فاسد که ولس ګوري د همدغه شخص چې کله دغه ټولنې ته راځي په مجالسو کې کښېني همدغه ولس ته بیرته صفت د دې سړي کوي د همدغه فاسد شخص په مقابل کې یو بل شخص دی چې هغه هېڅ مفسد نه دی، عالم دی، ښه سړی دی، باتقوا دی، چون هغه غریب دی هغې ته هغه مخکې ځای ورته نه مخکې خو ځای نه ورکوي هغه ته صفت هم د هغې نه کېږي د هغې خبرې وګورو موږ تاسو د ټاکنو ټول ټاکنو خبرې وګورو هلته هماغه مفسد اشخاص چې موږ یې ګورو زموږ په وینو باندې دوی دغه کوي خپل سرمایه جوړی کړی دی منتها هماغه شخص دی ته بیرته ورته ښه په دې ډاډه او مطمئن یې ولس بیرته هم هغې ته رایه خپله ورکوي نو زه فکر کوم چې زموږ ستاسې ټولنیز اخلاق باید کاملا تغییر شي
او دا زه فکر کوم چې موږ د رسنیو له لارې چې خلکو سره سوی تفاهمات پیدا شوي دي بیرته ټولنې موږ تاسو دې ته راوهڅو تر څو هغوی دغه اخلاقو تغییر راولي او حتی په حکومت باندې دا فشار راولي د دوی واړه پرې نه دي چې په سیمو کې چې موږ تاسې مسلط دي اول ته به موږ تاسې باندې واکمني کوي که هغه هلته پرېنه خو طبیعي دي په دوی باندې دلته فشار راځي یعنې په دې موږ تاسې الحمدلله مسلمانان چې وایو چې ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم یعنی الله تعالی هیڅ کله د یو قوم حالت نه بدلوي تر څو پورې هغه قوم په خپل حالت بدل نه کړي د ولس زور د الله زور دی د خدای زور دی نو موږ ولس کولی شو چې انشاءالله لوی تغییر ناهیله باید نه شو بله درنو لیدونکو لنډه دماغ لو بیرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست وخت مو په خیر شمشاد خپله خپرونه په ژوندۍ بڼه ګورئ غلیدونکو چې همدا اوس موږ سره یوځای سوي او خپرونه د شمشاد لارې ګوري زموږ د خپرونې موضوع هم اداري فساد دی د فساد پر وړاندې مبارزه څومره حکومت ژمن دی څومره ولس رول لري او تاسو څومره ځورېږئ له اداري فساد څخه او ستاسو ورځنۍ چارې له خنډ او ځنډ سره مخامخ کړي دي کېدای شي چې اوس 0 اوس 0 8 شپږ سوه یولس شپږ سوه یولس همدا اوس زنګ ووهئ او خپلې پوښتنې نظریات هم مطرح کړئ خان زمان امرخیل موږ سره په سټوډیو کې میلمه دی دوی د فساد پر وړاندې د مبارزې د شبکې مشر دی او خپل هغه لیدلی حال یا ستاسو پوښتنو او نظریات ته به دوی هم ځواب وایي بله السلام علیکم وعلیکم السلام ورور څنګه جوړه په خیر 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 مننه ژوندی اوسې مهرباني خوشاله اوسې ورور د فساد په برابر باندې خبره ده چې څخه دا حضور مې ناستې ده یوولس میاشتې کې باګرام کې ناستې او هېڅ پرې را تکلیفه ناستې خاص شخصي مدعا لرو او خلکو کښېنولی دی هېڅ ته اوس ته پورې کوم استاد راک نه شته نه دی راته دغه ته مننه وروره تاسې یې څه کوشش وکړو مننه ژوندی اوسې یو څه چې دغه فساد موضوع چې راځي اداري فساد باید ټول موضوعات محتوا کوي دڅخه موضوع د کونړ د ځنګلونو هم رایاد شوله د ورځو کې ډېره ګرمه ده د کونړ د ځنګلونه چې بیت المال دی ملي شتمني ده او هلته په غیر قانوني ډول قاچاقېږي او چارواکي هم یو بل تورنوي او ځان پاک راباسي اوس دغه ورور هم پوښتنه وکړه اوس داسې موږ کسان لرو دام یو ډول فساد کېدلی سي یا هم پرته له دې څخه چې جرم لري تللی دی هلته بندي دی جرم به اصلا بل چا کړی وي هم هغه قانوني موده یې د بند پای ته رسېدلې ده او په زندان کښې لکه د ورور شوې وایي ورور مې په باګرام کې دی دام یو ډول فساد دی اوس راځومه چې خاصا دغه تاسو چې دا شبکه چې ده چې د کوم مدني ټولنې عضویت لري شپته اویا مدني ټولنې او تاسو یې په راس کې یاستئ حداقل دغه غږ دغه ستونزې څومره مو منعکس کړي دي څومره مو د حکومت تر غوږونو رسولي څومره د فساد پر وړاندې اداره چې ده دوی ستاسو حداقل دغه نظریات ته لبیک ویلی دي چې کله مرستو سره وکړئ ستانکزی صاحب که رښتیا خبرې دې کې شک نه شته دی چې تر یو کچې پورې به اغېز لري کله چې موږ غږ اوچتوو خو بیا هم هغسې چې باید دوی غږ زموږ واخلي حکومت په هغې سطحه باندې غږ دوی تر اوسه نه دی اخیستی ځکه چې تر اوسه پورې هم فساد زموږ په اخلاقو باندې خصوصا د حکومتي چارواکو په اخلاقو باندې حاکم دی نو د کونړ ځنګلونه دي چې هلته داسې مو اورېدل قرار د اورېدو نه چې د کونړ په ځنګلونو کې هلته والي صاحب احکام خلکو ته ورکوي هل دا چې دا مخکې په هغه تېر حکومت کې چې موږ ویل چې ډېر فاسد دی هغوی بند کړي وو او اوس دوی بیرته شروع کوي دا طبیعي ده چې یا بهر انتقالېږي او بیا به د ځنګلونو وهل شروع کېږي نو دغه یو مسله واقعا چې جدي ده همدغسې موږ تاسې د نورو مسایل لکه د بندیانو مسله ده چې دلته هم کاملا په ډېره لوړه کچه باندې فساد موجود دی یعنې په دې معنی باندې چې ډېری خلک داسې دي چې هغه کوم یاد کې چې دوی باید په دغه کې پراته وی او د دوی قضایي دوره چې وه چې هغه یې تېره شوې دی هغې نه وروسته دوی محکوم شوي وو او دوره یې خپل تر منتها د هغې محدودې دورې نه تر اوسه پورې هم اکثره بندیان دي چې په بندونو کې پراته دي او د هغوی قضایي دغه پر مخ نه ځي هغه سیر قضایي په سم شکل باندې پر مخ نه ځي نو همدغسې زموږ ستاسې تعیناتو کې وګورو چې تقرر کې تقریبا په ډېره لوړه کچه باندې فساد دی یو لایقه سړی هېڅکله هم په یو ځای کې نه مقرري په یوازې کې داسې یو شخص یو ځای کې مقرریږي چې هغه هېڅ د هغې وړتیاو لیاقت او شایستګي نه لري نو دا هغه ټول مسایل دي چې موږ وخت په وخت باندې حکومتي چارواکو سره کینو هغوی د دې یادونه کوو یا په مستقیم ډول باندې او یا هم کله کله د کاغذ پر مخ باندې هغوی سره غږیږو نو خو منتها هغسې چې موثره ده او باید موثره واوسي تر اوسه پورې نه ده خو زه ځینې ځینې ځایونو کې هیلې ګورم
چې ان شاء الله یو څه تغیرات به په ځینې برخو خصوصا د خدماتو په عرضه کې هلته به یو څه تغیرات راشي د ځینې چارواکو سره چې موږ ناست یو. فرض مثال د اسانه په نوم باندې یو هغه د یو اداره ده چې هغه جوړېږي چې هغوی به د پاسپورټو تذکیرو او د جواسیرونو د دغې مسایلو چې ډېره کم موده او ډېر هر څه به مشخص وي فقط یو درته به یو شخص ځي یو ادارې ته او په هغه اداره کې به خپل اسناد ورکوي نور به هغوی ته هماغه وخت دقیق ورښودل کېږي او بېرته به هغوی ځي او خپل دغه اسناد به ترلاسه کوي. نو الله دې وکړي چې په ځینې نورو ساحاتو کې هم دغسې تغیرات راشي زمونږ. نو اوس اړیکه اخلو خیر، بله پوښتنه زما په ذهن کې شته. بله السلام علیکم. بله مهرباني ژوندی اوسې کوردان مهرباني. څوک له کوم ځای څخه؟ مهرباني زبیلا جانه. مننه مننه ورور، غږ دې مګر سم نه رسه. مزار مو نیک نظر و امرخیل صاحب، موږ د دې شاهدان هم ولو چې په امنیتي سکتورونو کې بالخصوص ملي دفاع وزارت کې په قراردادونو کې ستر فساد چې خپله ولسمشر لاسوکار سه او غږ یې پورته کړ، ویل چې پر وړاندې به مبارزه کوي. تر څنګ یې په عدلي او قضایي ارګانونو کې هم داسې ګنګوسې شته چې هغه ځای چې ډېر زیات مهمه دی، ځکه چې ټولو ادارات نه کروزو بیا هم سرکار همالته دی. هلته هم ویل کېږي چې فساد هغه څه دی چې حتی ملت خلک له ډېرو ستونزو سره مخامخ، خلک ډېر ترې ځورېږي او حتی د دې لامل شوی دی چې خلک د وسلوالو مخالفینو محاکمو یا سرایي محکمو ته رجوع وکړي. دقیقا زه بالکل په دې موافق یم. زمونږ استاسي عدلي او قضایي ارګانونه هم د فساد نه پاک نه دي او په دې کې په لوړه کچه باندې فساد و، په دې کې شک نشته. دی زموږ استاسي په وزارت دفاع او وزارت داخله کې هم په ډېر لوړه کچه باندې فساد تر اوسه پورې هم وجود لري. د دې لپاره په سیستمونو باندې کار وشي. همدغسې زموږ استاسي په نورو اداراتو کې هم په لوړه کچه باندې واقعا چې فساد وجود درلوده او په دې برخه کې جدي اقدامات هغسې چې لازم و تر اوسه پورې هم زموږ استاسي د ملي وحدت حکومت لازم اقدامات نه دي کړي. لکه فرض مثال په عدلي او قضایي ارګانونو کې د اداري فساد پر وړاندې عدلي او قضایي مرکز چې خپله ولسمشر دوی جوړ کړ او په هغه کې داسې تمه کېدله چې هغه لوړ پوړي چارواکي به هلته راشي او په هغه کې به محاکمه شي، خو له بده مرغه چې د ولس بیرته ناامیده او ناهیله شو، ځکه چې په کې د ډېرې ټیټې کچې چې هغه کولی شو په نور اداراتو کې هم د هغوی قضایه وڅېړل شوې وي. نو په هغه کې هغه د ټیټې کچې دغه وڅېړل شول، د لوړې کچې پاتې شول. نو زه فکر کوم چې واقعا چې زموږ ساسي اکثریت ادارات دوی فساد لري، خو په ګډه باندې که مدني ټولنې دي، که هغه عام ولس دی، که همدغسې حکومت دی، که دغه د یو کلک هوډ ته دلته اړتیا شته ده تر څو پورې موږ تاسې خپل مقاومت وښیو او د فساد دغه اوسنۍ کچه چې ده په ډېره لوړ کچه خلک یې ډېر ناامیده کړي دي. او یوه خبره تاسې یادونه وکړه چې هلته سارایي هغې ته محاکمو ته خلکو رجوع کوله، دا په ټول افغانستان کې واقع د ډېری مثالونه مته له ډېرو ځایونو راغلي چې فرض مثال په حکومت کې یو ډېره کوچنۍ موضوع چې هغه کېدای شو چې په دوه یا درې اصل ورځو کې حل شوي کلونه هغې اخیستل، او په زیر دې چې هغه مسله حل شي
مسالې نور زیات جنجالونه هلته زیږولي د دې کبله چې هلته دا موضوع باید زر تر زره حل شوی وی، هغه مسالې طول پیدا کړه او بالاخره هغه موضوع نه نور موضوعات پیدا شو او ټولنو ته ستونزې را پیدا کړې، مشکلات یې را پیدا کړې. نو واقعا چې زمونږ اگر که اوس یو سهیلي پیدا شوي چې مشرتابه د ځینې اداراتو هغوی داسې تېره تاریخچه نه د زورواکۍ لري او نه زورواکان دي، خو اوس هم یو شی دی چې زمونږ استاسې په سیمو کې زورواکان په ډېر شدت سره دغه لري، حاکمان دي او د هغوی په وړاندې مبارزه کول د ولس لپاره هم یو څه ستونزمنه ده. نو زه فکر کوم چې نړیوال که چېرته په دغه برخه کې له زموږ حکومت سره موافقه وکړي او زموږ استاسې د حکومت داخلي وضعیت په دغه شکل ته وړی شي او یو ښه قدرت د دننه جوړ شي او نړیواله مرسته ورسره ووسي تر څو پورې هغه زورواکان د صحنې نه وباسي. که چې زورواکان د صحنې نه وویستل شول، بیا زه په دې ډاډه یم چې یو عام وګړی که هغه چېرته په ښه هغې باندې مقرر شي، په یو ښه پوز باندې مقرر شي، د هغې محکمې ته کش کول، په هغې باندې فشار راوړل، هغه بیا دومره مشکله خبره نه ده. نو زه فکر کوم چې په لومړي قدم کې زموږ ولس او هم د حکومت اوس لوړ پوړي چارو خصوصا د ولسمشر نه او د رئیس اجرایه نه دا توقع کیږي چې هغوی په کلکه باندې د دغه خلکو مقابل کې ودرېږي تر څو پورې فساد سره. بله، السلام علیکم. بله، مهرباني. زما تاسو د هغه خبرې کوئ کنه چې د فساد په باره کې. بله، فساد خو له رئیس جمهور نه نیولې ته د هغه غټ خوب پورې ده، وړکی به څه وکړي؟ وچې غټ سړی رئیس جمهور اجرایي رئیس یا حتی نور دا محکمه ده چې نو وړکي خلک هر څوک محکمه کولی شي که نه، اصلي کښې باید خپله رئیس جمهور محکمه شي چې تا ولې دا فساد پرېښی ده. یا مثلا حتی نور ده ورته شپاړس کاله کښې چې دی په یو چوکۍ ناست وو، څوک نه شي ورته ویلی چې څه کټه ښه ده دې چوکۍ دوستم دغه ته څوک نه شي ویلی. نو دغه خلک باید محکمه شي، اصلي محکمه د دغو خلکو ده. د غریب خلک خو هر څوک غریب سړی محکمه کولی شي، که دا خلک جوړ شي نو افغانستان خو غونډ جوړ ده. که مرخیل صاحب ویلی چې ولس دې غږ ټیکي، که ولس غږ ټیکي خو هغه ته ترهګر وایي، هغه ته طالب وایي، هغه بنجاني دي په هغه کښې ناست وي په ګوتانامو کښې مثلا په باګرام کښې که نه. نو اصلا خبره دا ده چې باید دوی دا کار وکړي، یعنی له دوی نه کار خرابه ده، له ولس نه خرابه نه ده. مننه. یو څه چې یعنی بیا هم هغه مخکې موضوع چې تاسو پرې خبرې وکړې بیا هم تکراروم چې اوس ډېری هغه کسان چې فساد کوي، که هغه والي دی، که وزیر دی، که معین دی، که رئیس دی چیرې، هغه حتما یعنی په سلو کښې اتیا نوي په سلو کښې داسې واقع شوي دي، هغه څه چې لیدونکي وایي، هغه څه چې موږ تاسو ګورو، دا دوی حزبي او ګوندي ملاتړ له ځان سره لري، یعنې پخوانی چا یا به قومندان یا به رهبر سپورټوي یا به حمایت وي ملاتړ به کوي. اوس دولت اراده نه لري چې دوی پر وړاندې مبارزه وکړي، یعنی کومه ستونزه بله شته یا هم زور پرې نه رسېږي ستاسو باندې؟ یعنی واقعا دغه شی ټول شاهدان دي، موږ تاسې هم د دې شاهدان یو چې ماته په ځینې اداراتو کښې هم دغه زورواکانو یا ځینې حزبونو سره چې دوی لارې لري او دوی په ځینې وزارتونو کښې شته، یا د وزارت په کچه باندې یعنې چې وزیران دي، او یا هم د رئیسانو په کچه باندې دي چې دوی د زورواکانو خلک دي او هلته کښېنول شوي وي، دوی په مقابل کې په اصطلاح یو اقدام کول دا لږ ماته ستونزمن ښکارېږي چې تقریبا ټول نظام یې د ګواښ سره همدې خلکو مخ کړی دی. زه فکر کوم چې دلته به د ارادې خبره نه وي د په اصطلاح د اوسني ملي یووالي د حکومت د مشرانو، خصوصا د ولسمشر. زه کاملا په دې ډاډه یم چې دلته د دوی هغسې چې دوی واک ولري یا دوی وشي کولی دوی په وړاندې هغه وکړي مبارزه وکړي نه شي کولی اصلا. دوی چې کله هم غواړي چې دغسې خلکو په وړاندې یو عکس العمل غبرګون وښیي، دلته دوی خپله هم د ځینې غبرګونونو سره حتی د ځینې ننګونو سره دوی مخ کېږي، دوی ته راولاړېږي قصدن په لوی لاس باندې، او دا هغسې دي چې بیا دوی هغه مسیر ته خپل تغییر ورکوي، او هغسې چې اړتیا او ضرورت دی چې دوی دې په یو انقلابي شکل باندې یو بدلون راولي، په هغه انقلابي شکل دوی کښې دا توانایي نشته ده چې وشي کولی، نو دوی بله لاره خپلوي چې هغه یو تدریجي شکل باندې دوی غواړي مصلحت کوي، چې دا تقریبا زه فکر کوم چې بیا ټول نظام د ستونزې سره مخ کوي. خو په اوږد راتلونکو کښې خصوصا په دې هغه لوړه کچه باندې موږ تاسې ګورو چې استخراج د معدنو په افغانستان په کچه باندې تر اوسه پورې هم بله یو راپور ستاسې لخوا نشر شو چې حتی د ځینې شیان دي چې د
د دغې لارې نه د پنشیر لارې او ځین نور ولایت ته د دای شو دی خلکو سره کوم دغه استخراج د معدنو دی چې مختلف ولایتونه یعنی استخراج د معدنو دی همدغه سی نور په لوړه کچه باندې فساد دی چې اوس هم زموږ اساسي سرمایه او پانګې د هیواد نه د باندې وړل کیږي ولته په دې کې نو نه یوازې دلته زورواکان دي او هغه ازبي کوم تړاوونه چې د یو بل سره لري هغه خلک حمایه کیږي د باندې هم د باندې نه هم تر اوسه پورې هم دلته د ځینې خلکو سره سیاسي مرستې کیږي او هغوی تر اوسه پورې هم معاف دي یعنې د معافیت په دایره کې دي نو زه فکر کوم چې نړیوال هم په دغه برخه کې باید خپل تعهد وکړي لکه څنګه چې موږ نه غواړي چې موږ ته فرض مثال اوس په 2000 کال پورې خواوشا 14 میلیارد ډالر راکړي چې دوی موږ تعهد غواړي چې دا په صحیح شکل مصرف شي نو دوی دې هم ته تعهد راکړي چې دوی هم موږ سره په دغه برخه کې دغه کوي او ولسمشر نه هم یعنی څنګه چې ولسونه همیشه دغه شکایت کوي دوی او ولس وایي چې دغه زورواکان دي او دوی د لاسه نه کیږي او دوی تاسې محاکمه کولی نه شي نو بیرته د یو اخلاقي جرأت باید په خپله یو سیاسي جرأت باید ولسمشر وکړي د دې لکه څنګه چې دا اوس وکړي او څو هغه واخیستل ځینې چارواکي واخیستل هغې محکمې ته وسپارل یا هغوی محاکمه کیږي نو همدغسې هغه چارواکي که حتی سیاست برانګیز هم دي هغوی ته دې خپل مقاومت خلک ولس وکړي دوی پوه شي چې ولادو کې خو دغه جرأت شته دی وی کړ دا چې بیا دوی د هر ګواښ سره مخ کیږي هغه یو جدا خبره ممرخل صاحب دغه اقتصادي فقر ناامنی وسلوال مخالفین سره وزایدل یعنی بس نور موضوعات هم شته چې ویل کېږي دا خپله یعنی فساد اداري هغه منبع ده چې دغه شی باورت منځته راوړي او خلک مجبوریږي چې کله اداري فساد وسي او ځوان چې زده کړې کړي درس ویلی د کار نه ورته پیدا کېږي یا عمدن له ادارې څخه ویستل کېږي یا هم هغه کومکونه چې نړیوال ټولنه کې هغه په نه رسېږي حتی موږ ولیدل چې هغه کومکونه چې یتیمانو سیاسرو ښځو ته شوي خیمو ته شوي د هغه هغو کې اختلاص و اوس تاسو په اند که دغه مخې ونهنیول شي د دغو مواردو او پیاوړی ازمراده ونه اوسي کوم طرف ته به ولاړ شي او کومې ستونزې به نور راولاړې کړي یو شی زه وایم چې خدای نخواسته زموږ ځینې دوستان توجیه نه کړي دا چې چون چې په هیواد کې دغه موجود دی فساد موجود دی دوی وسلو ته لاس پوري کوي او دوی د وسلو په زور باندې دغه نظام ټول د ګواښ سره مخ کوي هیڅکله هم یعنې موږ تاسې الحمدلله واقعیا دې کې شک نشته دی چې زموږ تاسې ته خواوشا 2% خلک اوس هم د فقر د کرښې نه لاندې ژوند کوي حداقل دوی ډوډۍ ته لاسرسی لري او زموږ تاسې په ټولنه کې یو همدردي شته ده چې یو بل سره کومک کوي ځینې داسې ټولنې دي ته باور وکړه چې هلته همدغه همدردي هم نشته او حتی د ولږې د لاسه خلک یعنې فقر د لاسه مرګ ته ځي دلته الحمدلله حالت نشته دی نو هیڅکله هم دا توجیه ځان ته نه کړي چې ولا چون چې دلته فساد اداري فساد په افغانستان کې په لوړه کچه موجود نو موږ په همدې خاطر باندې وسلې پورته کړې او د نظام د پرزولو لپاره موږ کار وکړو دا شی باید هیڅکله ځان ته دوی توجیه نه کړي یعنی په نړیواله کچه باندې دا ښودل شوې ده چې موږ کولی شو چې په سولامیزه شکل باندې په نظام کې اصلاحات راوړو تر څو پورې دا په خپو ودرېږي او بلاخره یو ښه نظام موږ تاسو ته داسې یو نظام چې هلته فساد نه سنګاپور هېواد هر سړی مثال ورکوي واقعا هغه د دې وړتیا لري چې هغه مثال باید هر ځای کې ورکړو نن تقریبا 70 کاله مخکې په هغه هېواد کې فساد په دومره لوړه کچه چې د وړو نیول تر رئیس جمهور پورې خپل هم دلته خو الحمدلله کثیر ولسمشر وو خلک به وي هغوی بس وینا کړي خو فساد کې ښکېل نه ونه دا علاقه د دې ولا چې هغې دي په افغانستان کې فساد وي کې خیر ځین لاملونه به وو چې هغې حکومت د دې ګواښ سره مخ کړو چې فساد وو او نه اوسنی ولسمشر زموږ مستقیم په خپله په فساد کې هلته چې وو په خپله ولسمشر فساد کوو یعنی د قمار تر کچې پورې هغې کوو نو په هغه سویه دغه و منتها اوس زموږ استاذ په آسیا کې تقریبا لومړی هیواد دی شفافترین هیواد دی ولسونه یې د ټولو یو خوشحالترینه ولس دی نړۍ نه یعنې مجموع که مخې ونهنیول شي ستونزو خو حتما ډېرې دغه دوه درې موارد چې ما یاد کړل دغه څه د تاریخ هغه ده چې باید ومنو نه نه دا خو بالکل منو دقیقا یعنې دغه حالت دی اوس یعنی زه په دې ډاډه یم چې دا اوسنۍ جګړه چې ده تقریبا او ناامني زموږ استاذ په هیواد کې چې دا خلک چې یعنی بیا هم انسانان یو طبیعي ده چې کله فشار په موږ ډېر راځي دغسې حالت راځي چې ولسمشر ګورو چې اقدام د فساد په وړاندې نه کوي یو ناروغ زموږ استاذ د بدخشان د ننګرهار د قندار د هغې نه راځي یو شفاخانې ته ځي هلته د هغسې چې لازمه ده چې دولت هغه خدمات ورته عرضه کړي هغه خدمات خو طبیعي ده دا مایوسه کیږي او دا هم انسان دی
یو بل حالت ته ورځي، نو طبیعي ده کله کله خدای نخواسته چې هغه به د حتی د نظام د نړولو لپاره به د هڅې کوي، خو باید دا شی ونه شي. نو که چیرته واقعیا زموږ استاسي اوسنی حکومت د فساد پر وړاندې همدغسې کلکه مبارزه ونه کړي، نو زه په دې ډاډه یم چې زموږ استاسي راتلونکي ډېره خرابه ده، خصوصا د حکومت لپاره، د همدغه خلکو لپاره چې زموږ استاسي د اوسني نظام په راس کې دي، د دوی لپاره به راتلونکي ډېره خراب وي، حتی به په دې هېواد کې به دوی لپاره ځای اوسه مرخل څه بیا اوسه چې هغه لیدونکي هم حتما موافق دي، د دوی همدغه پوښتنه ده. دوی وایي چې یو حکومت یو نظام هېڅکله ضعیفه کېدای نه شي، ځکه حکومت نظام کې ډېره امنیه کې وایو، پولیس شته، اردو شته، امنیت شته، ټول امکانات شته، او داسې یو حکومت چې اوس موږ لرو چې نړیوال ملاتړ ورسره دی، او نړیوال له امریکا څخه نیولې ټول هېوادونه ورته وایي چې موږ درسره یې فساد پر وړاندې مبارزه وکړه، او یو سپورټ یا ملاتړ هم لري. اوس د فساد پر وړاندې مبارزې یو اداره هم لرو، ریاست هم لرو، مسخله ریاست دی، او دا یعنی ډېر پخوا جوړ شوی دی، او داسې ویل کېږي چې خپله د دغه ریاست د چارواکو معاشونه ډېر لوړ لوړ معاشونه دي، او کله د دې خپله کارکوونکي د زمینه مسلې یو وزیر یو مهین ته وایي چې دغه دوسیه در باندې پرانیزم که نه دومره راکړه، یعنی هغه څه چې خلک وایي، یا تر څنګ کله ناکله داسې یو پلاوی د حکومت لخوا ټاکل کېږي یو ولایت ته ځي، هغه پلاوی هم چې هلته لاړ شي بس یو ښه میلمسیا وخوري او څو روپۍ په جېب کې شي، اپلاوی هم بېرته هر څه بیا اوسلاتیا درجې تغیر وکړي. یعنی په دې ډول باندې مبارزه کوئ، چې دغسې یو ریاست شتون تاسو خپله څه وایئ؟ آیا دا ریاست موثره و؟ دغسې پلاوی لیګل موثره دي یا کنه؟ نه، یو بله لار چاره باید ولټول شي حکومت چې فساد سره مبارزه وکړي. زه فکر کوم تر اوسه پورې چې دا په تېرو لسو دولسو کلو کې چې هم ادارې په افغانستان کې جوړې شوې دي، په مجموع کې د دوی موثریت اغېزمنتوب ډېر ضعیف و، خصوصا زموږ استاد سره د اداري فساد پر وړاندې مبارزې د کومه اداره چې ده، د دوی خو فکر کوم چې داسې یو لاسته راوړنه نه لري چې هغه د بېرته ولس ته دوی قناعت ورکولی شي چې ولا دغه زموږ لاسته راوړنو موږ وشو کولی چې د فساد کچه په افغانستان کې راټیټه کړو. د دوی توجیه څه شی دی؟ دوی دلایل څه شی دی چې ولا زورواکي موجود دي؟ د زورواکو وجود ښا چې بیا نشته چې نه شي کولی، نو دا خپله هم یو ډېر لوی اخلاقي جرأت دی چې وایي چې په افغانستان کې اعلان کړي چې دلته دغه ستونزه موجوده ده، او موږ نه شو کولی د فساد پر وړاندې په درست شکل باندې مبارزه وکړو. نو زه فکر کوم چې موثریت د دوی ډېر ضعیفه ده، او په همدې اساس باندې اوس وخت په خپله ولسمشره دوی ځینې واکونه د دوی نه واخیستل، او هماغه علت و چې دوی ښه سابقه نه درلودل او دوی کارونه صحیح نه وکړي. نو دغسې ادارې که هغه په عالي او قضایي ارګانونو کې دي، او که په خپله دغه مستقله اداره د فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره، دوی هم هغسې لازم کارونه نه دي کړي. حتی تر دوه درې میاشتو مخکې پورې ما ډېر فشار په دې باندې راوړل، څو څو ځله په رسنیو کې ما ویلې، دوی ته مې ویلې دوی هغه ویبسایټ تقریبا څلور کاله مخکې چې هېڅ اپډیټ شوی نه و، په ده باندې داسې څه نه و چې ولس تېنه بېرته یو شی ترلاسه کړي، ځکه د معلوماتو ورکول ولسته دا په خپله د حکومت وجیبه او وظیفه ده چې باید بېرته یې ولس ته ورکړي، ځکه یو آګاه ولس آګاه فیصلې کوي، تصمیم نیسي، او کله چې ولس آګاه نه وي نو تر دې حده پورې دوی دومره ضعیف وو، نو موږ یې بالکل ډېر ضعیف ارزیابي کوو د دوی دا کارونه. بله، درنو لیدونکو لنډه دمه اخلو. یا هم خراغ لاست. بله، سلام علیکم. وعلیکم السلام. مهربانی. شکر. بله. که فکر کنم چه متاسفانه دیگه. آقا گوار رو مهربانی رو لگزر زر چه وقت مکم دی؟ پختن یا نظر مو مطرح دی؟ مرحل که تا تا سرطور رو دیم کتا در جل لکومی سلامونه. علیکم سلام. حضرت لکه می تخه ټول ته سلامونه وایم. ستاسو موضوع د فساد پاکله ده. زه بخښنه غواړم، زه بې تعلیمه م یم، ماته مناسب نه و چې تاسو سره مې خبرې کړی وې، خو بیا هم د فساد د مخه نیولو دپاره ډېره یو اسانه طریقه ده، خو افسوس دا دی چې په دې هکله څوک سوچ نه کوي. کله چې قرآن نافذ شي او قرآن په غټ او په مالدارو کمزوري په ټولو تطبیق شي، نو خپله د فساد مخه نیول کېږي. بلکل بلکل ښه نظر روښیم چې حدود جاری سي، داسې اسلام یو کامل دین دی، طبیعي ده چې حتما مثبت بدلون په ټولنه کې راوستی سي. ډېر لنډ فقط یو دقه بل لرو. امرخیل صاحب، دغه د فلیپین د چارواکو موضوع یاده شوله چې ویلي وو چې هر څوک له دې وروسته فساد کوي زه به هغه د تاریخ څخه راګزار کړم، او داسې ویل کېږي چې کوم چارواکي د تاریخ څخه کته هم راګزار کړی چې نړیوال غبرګونونه هم درلودل. یعنی
په افغانستان کې دغه حالت دی، دغه ګوندونه دي، ستونزې دي، مشکلات دي، ډلې ټپلې دي، نامسؤوله وسلوال کسان دي، په همدې شکل باندې چې فقط کله ناکله یو ځای ته د پلاوي په استولو یا یو ریاست چې هغه هم تر اوسه پورې ستاسو په عینت څلور کاله یو سایټ نه ده اپډیټېږي، یو موضوع نشته پکې، یو خبر نشته، همدغسې مبارزه یعنی به نتیجه ورکړي که نه، حداقل باید حکومت د ولس سره په مرسته خپله دغه مبارزه جدي کړي او خلک هم راویښ شي او د دغو دوی کسان چې په فساد کې لاس لري ولکه یو عادي مامور واوسي او که یو چارواکی پر وړاندې ودرېږي، فقط یوه دقه وخت لرو ستاسو نظر. زه فکر کوم چې همدغسې که جدي مبارزه ونه شي نو موږ تاسې نږدې ده چې وګورو چې نه حکومت پاتې شي او نه دا نظام. موږ تاسې اوږد تاریخ د افغانانو لرو او دغه تاریخ کې که ولس ډېر وځورېږي نو طبیعي ده چې هغوی به بیا اسه نظامونه بيخي له منځه وړي. نو زه فکر کوم چې ښه خبر به همدغسې چې په فلیپین کې یا په ځینو نورو هېوادونو کې هلته کلک غبرګون د فساد پر وړاندې ښودلی دی، دوی پرته له دې نه چې ویرېږي که ځینې خلک دې ته قومي رنګ ورکوي، که ځینې خلک د سیاسي رنګ ورکوي، که ځینې خلک سلیقوي رنګ ورکوي، خو خپله ولسمشر باید کلک غبرګون د فساد پر وړاندې وښيي او همدغسې پخواني ځینې چارواکي که اوسني چارواکي دي هغوی مجازات کړي، ځکه دوه لارې دي زموږ تاسې لپاره چې د فساد پر وړاندې مبارزه کولی شي. یو دا چې د مجازاتو قوي سیستم نافذول او لکه څنګه چې ځینې وروڼه چې د حدودو هغه دی زموږ تاسې قوانین فکر کومه چې په ډېرو کمو ځینو کې به هغه به نقص د اسلام سره نور ټول زموږ تاسې دغه قوانین چې دي هغه ټول د اسلام د مبارک دین په دغه کې دي، مقدس دین په رڼا کې جوړ شوي دي. نو په جزایی برخه کې زموږ ساسي حکومت هم دغسې کلک هوډ ولري او خلک ټول مجازات کړي. په غیر جزایی په هغه کې موږ تاسې ځینې سیستمونه دي چې هغه جوړ شي تر څو پورې چا ته دا زمینه مساعده نه شي چې هغه بیا فساد وکړي. یعنی یو مثلث چې یو انګلیسي خارجي دغه کړی په اصطلاح باندې تشریح کړی دی چې په کې یو فرصت دی، یعنی که فرصت د یو مامور لپاره مساعد نه وي هېڅکله هغه فساد نه کوي. بله مسله هلته د انګیزې ده، یعنی که هغه انګیزه وانخلي د فساد نو هېڅکله هغه فساد نه کوي. نو درې برخې د فساد زموږ ستاسې زما په نظر باندې چې که دا موجودې نه اوسي او ځینې میکانیزمونه موجود اوسي نو په دغه صورت کې بیا نشي کولی څوک فساد ترسره کړي. ډېره مننه کور مدانه مرخیل صاحب. درنو لیدونکو زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. ښه وخت.